السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ منگا دا کنگڈم انیمیلیا کم کنگڈم چی دے عالمی حیوانات چی ورتوی اغه باندې منگا پورا خبر کړی وا او دا ویلو چی لاول کلاسیفیکیشن کی 5 کنگڈم دی اول کنگڈم انیمیلیا دی بیا کنگڈم انیمیلیا منگا پ دو میجر گروپس کی ڈیوائیڈ کړو چی یو تو ورٹیبریٹس وای بلتا انورٹیبریٹس وای دا انورٹیبریٹس دو سب گروپس وو انسیکٹس پلس وارمز دی باندې مونږه اول ورځ لیکچر کړو د دغې نه مخکې د ورټیبریټ 5 کلاسز دي 5 کې برډز میمالز ریپټایلز امپیبینز فیشز دغه پینځو دغه پلانټ کلاسیفیکیشن کوم چې زمونږ په بوک دغه د پوری دی اغه د انیمل کلاسیفیکیشن ساری نن زمونږ کلاسیفیکیشن اینڈ کریکٹرسٹک آف پلانټس نن دا ټاپک دی نن به د پلانټس کلاسیفیکیشن شروع کیږي نن کینګډم پلانټی باندې خبره کوو کینګډم پلانټی دا پلانټ کومه کینګډم چې دی هغې باندې نن خبره کوو چې د دې کلاسیفیکیشن څنګه شوی دی نو کلاسیفیکیشن اینڈ کریکٹرسٹک آف پلانټس د بوټو خاصیتونه او د دوی درجه بندی پلانټس آر آلسو کلاسیفایډ انټو ټو میجر گروپس انټو ټو میجر سب گروپس پلانټس مونږ په دوو لوی گروپونو کې څنګه چې انیملز په دوو لوی سب گروپس کې میجر سب گروپس کې ډیوایډ کړو چې یو ورټیبریټس او یو انورټیبریټ دغه سی پلانټ مونږ په دوو میجر سب گروپس کې ډیوایډ کړی دي دوه میجر گروپونه یو ته فلاورینګ پلانټس وای فلاورینګ پلانټس او بل ته نان فلاورینګ پلانټس وای نان فلاورینګ پلانټس فلاورینګ پلانټس معنی مونږه پھولدار پودې وته وای داسې بوټي چې هغه ګلونه نیسي دې ته مونږه فلاورینګ پلانټس وای نان فلاورینګ پلانټس ته مونږه غیر پھولدار پودې وایو داسې بوټي چې هغه ګلونه نه نیسي هلته هم کینګډم انیمیلیا په دوو سب میجر گروپس کې تقسیم شو یو ورټیبریټس او یو انورټیبریټس همداغې په شانتي کې پلانټس مونږ په دوو سب گروپس کې میجر سب گروپس چې ورته مونږ وایو غټ گروپونه په دوو کې تقسیم کړي دي ایک نمبر فلاورینګ پلانټس دی دویم نمبر نان فلاورینګ پلانټس دی فلاورینګ پلانټس داسې بوټي چې ګلونه نیسي هم هلته د ورټیبریټ او انورټیبریټ ډیفینیشن مونږ یو شان لیکلی او یو ټکی پکې چینج کړو دی فلاورینګ نان فلاورینګ کې هم یو ډیفینیشن لیکو هغسې یو ټکی به پکې چینج کوو دغسې دا دی فلاورینګ پلانټس ته این جی او سپارمز هم وایي این جی او سپارمز دا وسره یاد کئ دې ته این جی او سپارمز وایي نان فلاورینګ پلانټس ته جیمنو سپارمز هم وایي جیمنو سپارمز نان فلاورینګ پلانټس ته جیمنو سپارمز وایي فلاورینګ پلانټس ته این جی او سپارمز وایي مونږ به بیا وایو وسره روان دي فلاورینګ پلانټس د ټولو نه لارجسټ سب گروپس دی د پلانټس دغې باندې به خبره کوو اول نان فلاورینګ پلانټس لږ وایو چې دا نان فلاورینګ پلانټس څه سیز دی نان فلاورینګ پلانټس غیر پولدار پودے غیر پولدار پودے اے آسان ڈیفینیشن لکھو د دې آسان تعریف لکھو چې دوز پلانٹس هغه بوټي دیٹ ڈو ناٹ بیئر فلاورز دوز پلانٹس هغه بوټي وچ یا دیٹ ڈو ناٹ بیئر فلاورز آر کالڈ نان فلاورنگ پلانٹس دوز پلانٹس هغه بوټي دیٹ ڈو ناٹ بیئر فلاورز چې ګلونه نه نیسي یا ګلونه نه لري آر کالڈ نان فلاورنگ پلانٹس هغې ته مونږه نان فلاورنگ پلانٹس وایو نان فلاورنگ پلانٹس ڈو ناٹ بیئر فلاورز په غیر پھولدار نان مین نشته پکې فلاورنگ ګلونه د غیر پھولدار یا بغیر ګلونو والا بوټو کې ګلونه نه وي د ګرو دارا ټوکیږي ان ډیمپ سایل په نمداره خاوره کې په نمداره ځمکه کې نیر ډرینیج پایپس د کمن نکاسي پیپونه چې د اوبو دا پیپونه چې دې ته نږدې ټیپس ټوټۍ اټسټرا وغیرہ وغیرہ دا په دې ځګونو کې نمداره ځمکه د پیپونو نه داسې پیپونه چې د هغې نه اوبو لیکیج کیږي لیکت کیږي چې دا د دې بوټو په ګروینګ کې مدد ورکوي ټیپس ټوټۍ وغیرہ د دې خواته دا نان فلاورنګ پلانټس راټوکیږي موس اینڈ فرنز آر ایگزامپلز آف نان فلاورنګ پلانټس موس کای و ته مونږ وایو فرنز ته مونږ فرنز وایو دا د نان فلاورنګ پلانټس مثالونه دي دا څه دي دا د نان فلاورنګ د لوی مثالونه موس او فرنز دوه غټ مثالونه دي دا داسې بوټي دي چې دا ګلونه نه نیسي دویم نمبر فلاورنګ پلانټس دی دویم نمبر څه دی فلاورنګ پلانټس پھولدار پودې چې ته مونږ وایو دویم نمبر فلاورنګ پلانټس
फूलदार पौधे दासी गुल दासी बूटी चगा गुलुन निसी गुलुन लरी नो ददी डिफिनेशन बाम दाशे दोज प्लांट्स दैट डू नॉट बतिकट कुदा यो टके दैट बियर फ्लावर्स दैट बियर फ्लावर्स चिदा गुलुन लरी आर कॉल्ड देतमुंग वायु फ्लावरिंग प्लांट्स इतमुंग सवायु फ्लावरिंग प्लांट्स होता है द्वारा हम कद वर्टेब्रेट्स और द इनवर्टेब्रेट्स शांति के डिफिनेशन मुंग यो लिखल वर्टेब्रेट के मुंग लिखल छ दोज ऑर्गेनिजम्स व्हिच हैव बैकबोन इन देयर बॉडी आर कॉल्ड वर्टेब्रेट्स पर इनवर्टेब्रेट्स के लिखल दोज ऑर्गेनिजम्स व्हिच डोंट हैव बैकबोन इन देयर बॉडीज द कसीफ ऑफ नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स मुंग अगी तो दोज प्लांट्स दैट डू नॉट बियर फ्लावर्स आर कॉल्ड नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स औ फ्लावरिंग प्लांट्स मुंग दोज प्लांट्स दैट बियर फ्लावर्स आर कॉल्ड फ्लावरिंग प्लांट्स अग बूटी चिदा गोलून लरी चिदा गोलून गोलून निसी देता मुंगा फ्लावरिंग प्लांट्स वायु नो फ्लावरिंग प्लांट्स प्रोड्यूस फ्लावर्स फॉर देयर रिप्रोडक्शन दा दखपल रिप्रोडक्शन द पारा दखपल नस्ल द ज्यादा ओलू द पारा गोलून पैदा कई सकई गोलून पैदा कई अव यो खबर पकी बल याद कई चिदा लार्जेस्ट ग्रुप थे पदी की थाउजेंड्स न बल्कि मिलियंस ऑफ प्लांट्स थी तकरीबन द 250,000 नवाखला और तर द 400,000 पूरी प्लांट्स थी पदी के खां द 250,000 नवाला 250,000 द दे नवाला तर द 400,000 पूरी स्पीशीज थी पदी फ्लावरिंग प्लांट्स की प गुलदार बूटों की और दा द टूलू न लार्जेस्ट सब ग्रुप ऑफ प्लांट्स थे फ्लावरिंग प्लांट्स प्रोड्यूस फ्लावर्स द गुलू ने पैदा कई पार देर रिप्रोडक्शन द खपल नसल द ज्यातवलू द पारा दीज फ्लावर्स प्रोड्यूस सीड्स द गुलूना तुखम पैदा कई बूटी चिकम गुलू ने पैदा की दक गुलू ने ब्या तुखम पैदा कई औ तुखम सकई एंड द सीड्स जर्मिनेट इनटू न्यू प्लांट्स औ द तुखम द दीन नवे बूटे राटुकीगी द दी तुखम नवे बूटे राटुकी वज़द जमुंग द तजरबे खबर अदा कनोर स न पेजनु नु द गनम बूटे गनम वनी सी मुंगा गनम वो करू ब्याती द गनम बूटे रा वखीजी या द ज्वारो दानी मुंग ज्वार वाले की बूटे दाना वनी सी दानी मुंग करू नोर ज्वार तेरा वखीजी दगे आसान मिसाल ले या आम जमुंगा नमर परत ची कना दगे मुंग युवा दाना ना लगुनु बल घट बूटे तेरा खीजी कना नु दक बूटे लगी तुखम कई द तुखमुनु ना नसल पर अख्वाजियाती नूर बूटे पैदा कई सम फ्लावर्स आर वेरी लार्ज जिनी गुलून द डेर ज्यात घटवी एंड कॉन्स्पिक्यूअस او دا واضح ہوئے نمایوی پا آسان بندی پتہ لگی پا آسان پا نظر رازی فار ایگزامپل مثال پتور سن فلاور نمر پارس نو دسی خیستہ غٹ گل نیسی ار چاہتا دا دی پتہ لگی چی دا گل دے روز گلاب جیسمن یاسمین و تمگو یا جیسمن ورتوایو او جیسمن چی کم دے ایٹ از اور نیشنل فلاور دارا پاکستان نیشنل فلاور دے زمون قومی گل لے خا پینزی بنفشی پھول چکم دے بنفشی گل ایٹسیٹرا وغیرہ وغیرہ بٹ خو سم فلاورز آر ویری اسمال زینی گلونا ڈیر زیات واڑوی اینڈ ان کانسپیکیوس او دا غیر واضح وی دسی چی پس واضح باندی پتہ نہ لگی چاتا پا نظر سم ناراضی فار ایگزامپل مثال پتور ویٹ غنم گراسز ایٹسیٹرا وغیرہ وغیرہ نو نن دا پلانٹس کلاسیفیکیشن مونږ وایو کینگڈم پلانٹ په دو سب میجر سب گروپس کې مونږ ڈیوائیڈ کړل چې یو ته فلاورنګ پلانٹس وای بل نوم دا فلاورنګ پلانٹس انجیو سپرمز هم دی دویم نمبر ته نان فلاورنګ پلانٹس وای د دې بل د دې نوم جیمنو سپرمز هم دی نان فلاورنګ پلانٹس ته وای دوز پلانٹس دیٹ ڈو ناٹ بیئر فلاورز آر کالڈ نان فلاورنګ پلانٹس هغه بوټی چې ګلونه نه نیسی دی ته مونږ نان فلاورنګ پلانٹس وایو او فلاورنګ پلانٹس یا angiosperms that's the those plants that bear flowers are called flowering plants dasi buti chida guluna nisi deta manga flowering plants so byawata gorai classification and characteristic of plants the butu darjabandi aw khasiyatuna plants are also classified into two groups buti hum pa do groupon ki taqsim shwi di kama kama di ek number non flowering plants ghair phooldar paude baghair gulunu wala buti non flowering plants do not bear flowers da guluna na lari they grow dara tukigi rakhiji and damp soil pa namdara khawra yazma ka bani near drainage pipes da nikasi da ubo da nikasi da pipunu khwata taps tutai etc wagaira wagaira pa da gazagunu ki da rakhiji moss and ferns are examples of non
non-flowering plants. Most of ones da the non-flowering ya da baghair gulunu wala butu qismuna di. Doyam number flowering plants che angiosperms warta amoy da largest group te da plants pa world ki pa duniya ki da tulu na da largest group de mata ustavi che taqriban da 250,000 na wala da 4 lakh puri species di padi ki. Flowering plants produce flowers da guluna paida kai for their reproduction da khpal reproduction yani da khpal nasal da ziyata ulu da para. These flowers da guluna produce paida kai seeds tukham and the seeds tukhmuna paida kai and the seeds germinate aw tukham ra tukigi into new plants pa navi butiki ya da tukham na nave bute ra tukigi. Some flowers are very large zini guluna der ziyat ghatwi and conspicuous aw da wazeh wi numayawi khkarawi. For example misal patawar sunflower نمر پرست روز گلاب جیسمین جیسمین پنزی بنفشی گل ایتسیترا وغیرہ وغیرہ بٹ خو سم فلاورز آر ویری سمال زینی بوٹی ڈیر زیات واڑوی اینڈ ان کانسپیکیوس او غیر واضح وی واضح په نظر ناراضی غیر نمایه وی. فار ایگزامپل مثال په طور ویٹ گراسز ایتسیترا غنم واخه وغیرہ وغیرہ دی کې د ګلون واضح پته نه لګي. نو نن زموږ فلاورینګ نان فلاورینګ پلانټ سبق او ان شاء الله اسان دی ګران پکې سنشته یو ډیفینیشن د تیار شو بل اتوماتیکلی سړی تیاریږي. نو امید لرم چې ګران به پکې سنې سو کمنټس کې تاسو ویل شئ. د الله پامان.